نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای چا چې یوه ورځ اعتکاف وکړو، یوه ورځ، الله پاک جل جلاله دغه بنده د اعتکاف د یوې ورځې نه 3 خندقه د جهنم نه لرې کی، او یو خندق خلا څومره ده د ځمکې نه واله تر اسمانه پورې. یو ورځ د اعتکاف وکړو، الله پاک جل جلاله به تا ته د دې یوې ورځې د اعتکاف په بدله کې 3 خندقه د جهنم نه لرې کی. او بیا چې 10 ورځې اعتکاف وکړي نو څو شو؟ 10 تینه 30 که نه 30 خندقه د جهنم نه لرې شي، او یو خندق خلا څومره ده د ځمکې نه واله تر اسمانه پورې چې ته دومره د جهنم نه لرې شي، تا ته بیا څه وښکاري؟ تا ته خو دلته په نیرو څه لنډ درته څه نه ښکاري. او بیا چې 30 خندقه لرې شي، دا د څه برکت ترونو؟ دا د اعتکاف برکت ده. او ما راته وي په دې کې دا مبارکه شپه ده، نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک بیان فرمایلی ده چې ما په اولنۍ عشره کې اعتکاف وفرمایلو، او د لیلة القدر تلاش مې وکړو، خو هغې کې لیلة القدر میلاو نه شوه. بیا مې په 2مه عشره کې لیلة القدر تلاش وکړو، هغې کې میلاو نه شوه. لہذا تاسو په آخرنۍ عشره کې ناطاقۍ شپو کې 21م، 22م، 25م او 29م او 29م کې دا شپه تلاش کوي. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د دې امت لپاره یو عمل هغه کړی ده چې هغې ته اعتکاف ویلی شي، او دا اعتکاف کول د رمضان المبارک په آخرنۍ عشره کې دا سنت مؤکده علی الکفایه دی. علماء کرام فرمای د دې څه مطلب د سنت مؤکده علی الکفایه؟ د دې مطلب دا ده که چرې د جماعت والا د محلې والا یو قسم په جماعت کې اعتکاف ته په آخرنۍ عشره کې نه ناستو، نو دغه ټول محلې والا ګناهګار دي. دا سنت مؤکده ده او بیا علی الکفایه ده، یعنی په ټولو باندې ځان له سنت مؤکده ده. خو لیکن کو چرې ټول په جماعت سره یو کس کې نه وي او جماعت کې یو کس کې ناستو، نو د ټولو غاړه خلاصه شوه. نو لہذا په دې مبارکه میاشته کې په دې آخرنۍ عشره کې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک زمونږ د خیر دپاره یو عمل کړی ده چې هغې ته اعتکاف وایي. او ورونو اعتکاف په 3 قسمه باندې ده. یو اعتکاف واجب ده، یو اعتکاف سنت ده، او دریم اعتکاف مستحب طریقه ده، نفل. واجب اعتکاف څه ته وایي؟ واجب اعتکاف هغې ته وایي چې یو سړی په ځان باندې نظر ومني چې ده به د رمضان المبارک په میاشته کې آخرنۍ عشره کې اعتکاف کوم، او په ځان باندې نظر ومنلو، دا په ده باندې واجب شو، دا به لازم کوي. او کله چې دا اعتکاف کوي نو دا به د رمضان المبارک میاشتې کې چې کوي د واجب اعتکاف سره به دا ضرور بالضرور روژه نیسي. یو سړی دا ځان باندې اعتکاف واجب کو او نظر یې ومنلو، نو چې نظر اعتکاف وي او واجب اعتکاف وي، نو دا به د هغه اعتکاف سره روژه هم نیسي. او بل سنت طریقه ده، لکه موږ چې رمضان المبارک په آخرنۍ عشره کې کوو، الحمدلله بعض مسلمانان وروڼه به انشاءالله نن اعتکاف ته کینی، او بعض خلک پرون ناستی، سعودي عرب والا پرون اعتکاف ته ناستی، زمونږ بعض مسلمانان هغه هم پرون ناستی. خو لیکن موږ د خپل علماء کرامو د خپل مشرانو د قول مطابق او د هغوی د میاشتې د لیدلو مطابق نن زموږ 20 رمضان ده انشاءالله.
نن زمونږ شلم رمضان المبارک ته، نو انشاءالله موږ به نن اعتکاف ته کینو. نو دې ته سنت اعتکاف وایي. دې کې به هم انسان چې کله کیني روژه به نیسي. او دریم مستحب اعتکاف ته هغه یوه ورځ هم کېږي، دوه ورځې هم کېږي، لږ غوندې ټیم لام کېږي. یو سړی د جومات ته راننوتو او دا د اعتکاف نیت وکړي، نو د دې اعتکاف ثواب میلاویږي. دې کې روژه نیول ضرور نه دي، دې کې روژه نیول ضروري نه دي. او لږ غوندې ټیم دپاره د یوې ورځې دپاره د دوه ورځو دپاره هم اعتکاف کېږي. او سنت مبارک اعتکاف چې کوي نو هغه لږ غوندې ټیم نه بلکې د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک نه لس ورځې سنت اعتکاف مونږ ته را نقل شوی ده. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پو در رمضان المبارک پا آخر عشرہ کے اعتکاف فرمایلو. او کله چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د دنیا نه تشریف یوړو، د هغې نه بعد به ازواج مطهرات بیبیانو اعتکاف فرمایلو. دې وجې نه سړی چې څنګه اعتکاف ته کېناستی شي دکه رنګې زنانه هغه هم اعتکاف ته کېناستی شي کورونو کې. کو چا د لمونځ دپاره بعضې خلک داسې وي نیکان خلق وي هغه د لمونځ دپاره ځای خاص کړی وي په کور کې، نو هغې کې دې کښېني. او که نه د مخکې نه ځای نه وي خاص کړی د لمونځ دپاره، نو د کمرې کې یو کمره کې دې کښېني، یو ګوټ کې د کمرې دې ناسته وي اعتکاف دې وکړي. او وروڼه ګوره اعتکاف دا ګوره ډېر لوی عمل ده. ګورې په دې مبارکه عشره کې الله پاک جل جلاله یو شپه مقرر کړې ده. اگر چې د حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله قول ده چې دا لیلة القدر ورته مونږ وایو، هغه میاشت چې په هغې کې عبادت کول د زرو میاشتو نه ډېر ثواب لري. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي دغه شپه د کال ټول کال کې ګرځي را ګرځي. رمضان المبارک کې وای ضروری نه ده چې دا په دې شپه کې په دې میاشته کې راشي، لیکن عام علماء کرام فدي دي چې د لیلة القدر شپه دا د رمضان المبارک په میاشت کې ده. او جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک یو وار اعتکاف اولنۍ عشره کې وفرمایلو، بیا دویمه عشره کې وفرمایلو، او بیا دریمه کې وفرمایل چې تاسو لیلة القدر په ناتاکۍ شپو کې ولټوئ. یوویشتم، درویشتم، پنځویشتم او ویشتم کې تاسو د لیلة القدر شپه هغه تلاش کوئ. رونه دا ډیره مبارکه شپه ده. ګورئ او کم سړی چې معتکف وي اعتکاف ته ناست وي نو هغه سړی د لیلة القدر ثواب مومي. ځکه معتکفین حضرات خو به یا لګی وي تلاوت پو کوي، یا به نوافل کوي، یا به ذکر و اذکار کې لګی وي. نو چې څه کې لګی وي او کم عمل دې کولو، الله پاک جل جلاله به تا ته د زرو میاشتو نه زیات ثواب ورکوي. او دا زر میاشتې ولې؟ یو ځل جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بنی اسرائیلو د یو عابد واقعه د هغه بیان یې وفرمایلو. پیغمبر علیه السلام مبارک وفرمایل چې بنی اسرائیلو کې یو سړی و هغه زر میاشتې جهاد کړی و، زر میاشتې. نو جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین چې تشریف فرما و هغوی حیرانه پاتې شو چې خدای پاکه زمونږ خو زر میاشتې عمر نه ده، زمونږ د امت عمرونه ګورې زمونږ خو دومره عمر هم نه ده. اوس خو الحمدلله کم چې تقریبا مړه خو چې شپېتو ته ورسي بیا غریب دومره بوډا وي چې بیا ګرځېدی نه شي. بعضې سړی تې وباسه او اتیاو کالو ته چې څوک ورسي دا خو بیا ډېر غریب کمزوری وي. او دغه بنی اسرائیلو کې یو بزرګو هغه زر میاشتې جهاد کړی و چې عمر به څومره و، نور عبادات به څومره و. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک چې دا وفرمیل جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین فکرمند شول. الله پاک جل جلاله قرآن پاک کې دا آیت مبارک نازل کو، انا انزلناه فی لیلة القدر
وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من 1000 شهر. بېشکه موږ دا قرآن کریم دا په شپه د قدر کې نازل کړی ده او پیغمبر علیه السلام مبارک ته فرمایي چې تا ته څه پته ده چې هغه شپه د قدر څه شی ده. لیلۃ القدر خیر من 1000 شهر. په لیلۃ القدر کې عبادت کول د دې یوې شپې ثواب دا بهتر ده د زرو میاشتو نه. یو سړی ده د لیلۃ القدر په شپه باندې عبادت وکړي، تلاوت وکړي، ذکر وکړي، نوافل وکړي، الله پاک جل جلاله به ورته د زرو میاشتو نه زیات ثواب ورکوي. نو الله پاک جل جلاله په دې امت باندې احسان وفرمایلو چې اے بندگانو تاسو ته مې یوه شپه مقرر کا چې هغه د لیلۃ القدر شپه ده او په هغې کې که تاسو عبادت وکئ نو تاسو د دغې بني اسرائیلو د عابد نه ګوره مخکې کېدلی هم شئ. هغه زر میاشتې جهاد کړی او که په دې میاشته کې په دغه شپه کې یو مجاهد لګې د میدان جهاد کې ده او یو سرحد کې ناسته د مسلمانانو د حفاظت دپاره ناسته، داسې ده لکه د زرو میاشتو نه زیات جهاد وکړو. یو مسلمان د تلاوت کوي، یو مسلمان د نوافل کوي، یو مسلمان د ذکر و اذکار کې لګې ده، دا داسې ده چې د زرو میاشتو نه زیات عبادت وکړو. لیکن هغه شپه هغه د اعتکاف والا ګورې موندلی شي. هغه معتکفین حضرات چې کم په جماعت کې اعتکاف ته ناست وي نو هغه هغوی موندلی شي. او وروره د اعتکاف والا له ګوره ډېر لوی یو حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چا چې 15 کارونه په ورځ کې وکړل، 15 هغې کې یو بیمار پرسی ده، د یو مسلمان د یو بنده بیمار پرسی له لاړې جنازه دې وکړه او داسې 15 شیان جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ذکر کړي دي او جمع سره د منځو کو. پیغمبر علیه السلام مبارک دا 15 شیان ذکر کړل. هغه 2 شیان معتکف حضرات معتکفین حضرات بالفعل هغه موجود وي، جمع سره منځ کول او دا نور چې تنه کم پاتې کیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي بغیر نه کولو جنازې له نړۍ بیمار پرسی له نړۍ او دا کارونه درنه پاتې شول. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي بغیر نه کولو تا ته الله پاک جل جلاله د هغې ثواب لیکي. تناسي تو خو بیمار تپوس نه نشي تللی، تو خو اعتکاف ته ناسي، لیکن نور مسلمانان تپوس له لاړل، نور مسلمانان جنازې له لاړل، تا ته الله پاک جل جلاله مسې بسې مفت کې درته هغه ثواب ولیکي. نو لهذا معتکفین حضرات ګوره ډېر لوی خلق دي. او بل دا علماء کرام فرمایي یو حدیث مبارک ذکر کوي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي 9 کسان دي چې الله پاک جل جلاله به هغوی ته د عرش ته سوري لاندې ځای ورکوي د قیامت په ورځ باندې. یو پکې هغه مسلمان وقلبه معلق بالمسجد چې د چا زړه جومات پورې لګېدلی وي. اوس موږ الحمدلله د جمعې مونځ به وکړو که نه او دا مبنیت وي چې انشاءالله مازدیګر مانځله بیا را روان یو، مازدیګر مانځله بیا را روان یو. او معتکفین حضرات دی خو هر وخت په جماعت کې ناست وي، دی خو هر وخت د مونځ په انتظار کې وي. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي کم مسلمان چې زړه جماعت پورې لګېدلی وي هغه انسان به الله پاک جل جلاله د عرش ته سوري لاندې والا د قیامت په ورځ باندې ځای ورکوي. نو لهذا معتکفین حضرات په دې کې شامل دي. او اعتکاف ماله ته وګوره ډېر لوی عبادت ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چا چې یوه ورځ اعتکاف وکړو، یوه ورځ
الله پاک جل جلاله دغه بنده د اعتکاف د یوې ورځې نه 3 خندقه د جهنم نه لرې کی او یو خندق خلا څومره ده د ځمکې نه واله تر اسمانه پورې یو ورځ د اعتکاف وکړو الله پاک جل جلاله به تا ته د دې یوې ورځې د اعتکاف په بدله کې 3 خندقه د جهنم نه لرې کی او بیا چې 10 ورځې اعتکاف وکړي نو څو شو 10 نه 30 که نه 10 خندقه د جهنم نه لرې شي او یو خندق خلاص څومره ده د ځمکې نه واله تر اسمانه پورې چې ته دومره د جهنم نه لرې شي تا ته بیا څه وښکاري تا ته خو دلته په نیرو څه لنډ درته څه نه ښکاري او بیا چې 10 خندقه لرې شي دا د څه برکت ترونو دا د اعتکاف برکت ده او مالا توی پا دی که دا مبارک شپه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک بیان فرمایلی ده چې ما پا اولنی عشره کې اعتکاف او فرمایلو او د لیلة القدر تلاش می وکړو خو هغې کې لیلة القدر میلاو نشوه بیا مې په 2 عشره کې لیلة القدر تلاش وکړو هغې کې میلاو نشوه لہذا تاسو په آخرنۍ عشره کې ناطاقۍ شپو کې 21م 22م 25م او 29م او 29م کې دا شپه تلاش کوي او یو ځل جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک راووتو ویده د صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ته دا خیمه چې لیلة القدر کله ده خو لیکن چې راووتو نو 2 مسلمانانو جګړه وه پیغمبر علیه السلام مبارک او فرمایل وی زه خو د دې دپاره راغلی وم چې تاسو ته د لیلة القدر خبر درکم لیکن د 2 مسلمانانو د جنگ د وجې نه تاسو نه هغه خیر اوچت شو ورونو مسلمانان چې خپل منځونو کې جګړې کوي که نه بې اتفاقي وي هغه د ډېر خیر نه ګورې محرومه کېږي هغه کور کې چې وروڼه بې اتفاقه شي که نه خدای پاک جل شانه د چا کې بې اتفاقي نه راولي وروڼه چې بې اتفاقه شي نو بیا کور څه وي څوک داسې خوښوي څوک داسې خوښوي څوک داسې خوښوي بیا د یو ورور مسله راشي بل ترې نه وي خبر او چې هغه اتفاق وي نو یو ورور بیا سعودي عرب کې پروت وي یو پاکستان کې وي هغه د هغه په غم خبر وي دا د ده په غم خبر وي وروڼه اتفاق ګوره ډېر لوی شی ده ښه اتفاق دې کې برکت ته برکت نه لہذا په دې شپو کې لیلة القدر دا مبارک شپه ده